زما یو سوال ورانه هیر کړلو نه یو سوال نه و سوالونه ډېر وو لاړلو ټول مې له مزغو وتل نه رښتیا سوال نه خبره وجوړ خو څه خبره وه چې څه مې وویل مړه ته څه په ګډوډو سره نڅه دې کړي د کابل سجل د ډېر وېرېدلې بوږنېدلې ښکارې سپا خبرو که سجل شوی چې څه ویل غواړي ډاډه ووایه واخله اوبه وڅښه ساه واخله سوالونه ډېر دي خو لفظونه نشته او خبرې ډېرې دي خو چل نه راسي ته داسې وکړه ته داسې وکړه ما ته مه راوګوره زه لږ جرأت د څو خبرو کوم چې مې تر څو خبرې ختمې نه وي ته به تر هغې جواب نه راکوې ووایه څه وایي ډاډه ووایه زه درته غوږ یم هېرېږې به نه ما نن نشه کړې د دې لپاره چې بې اختیاره درته وغږېږم څه تا څه وویل ته بیا ووایه تا نن نشه کړې ده بخښنه غواړم غلطي مې کړې بیا مې توبه ده خو دا نن مې واوره څو چې زما خبرې ختمې نه وي ما ته تر هغې جواب مه راکوه خبره دا ده چې قرار مې نشته ذهني سکون په ځان اختیار مې نشته له ځان زورنې بل څه کار مې نشته یوه ژبه تنهایي لرمه کله په چغو چغو وژاړمه کله مې زړه وشي نو وخاندمه کله د ځان سره خبرې کوم کله ټپې کله غزلې کوم کله مشغول شم رباب غږوم خو کله کله دومره تنګ شمه چې د ذات له شوره مې هم کرکه وشي د زغم له زوره مې هم کرکه وشي بخښنه غواړم خو کله کله ستا له انځوره مې هم کرکه وشي زړه ته عجبې وسوسې رادرومي لکه مثال که خودکشي وکړم کیدای شي ښکلې زندګي وکړم غلی شه بکواس مه کوه سوچونه مه کوه وسواس مه کوه د مجبورو مقابله وکړو بدنصیبي د ګزاره وکړو ستا هر یو حکم په سر سترګو منم ستا د کوڅې غلامي هم قبلوم زما درخواست دی که قبول دې کړلو ما ته احساس د خپلولۍ راکړه ما ته احساس د خوشحالۍ راکړه ما ته احساس د زندګۍ راکړه زه په رښتیا ژوند تېرول غواړم هره لحظه محسوسول غواړم زه د نږدې نه ژوند لیدل غواړم لوېدلی ځان راټولول غواړم او ستړی یم بېرته راتلل غواړم نور مې د هجر په اور مه سوځوه نور په وجود د زخم ځای نه لرم نور هغه صبر او طاقت نه لرم په خپل برباد بلال دې رحم وکړه په خپل برباد بلال دې رحم وکړه دا ستا د یاد په جیلخانه کې به مې ساه وتې وي ته چې راځې دلبره زه به مړ پروت یم